د افغانستان بانک د تفتیش کمیټې رئیس او د بانک د عالی شورا غړی تلونیوس ته وایي چې د پولینډ د پیسو د چاپ امنیتي کمپنۍ له لوري 380 میلیونه تازه چاپ شوي بانک نوټونه به چې 10 میلیارد افغانۍ کېږي تر یوې میاشتې په کمه موده کې افغانستان ته انتقال شي. د مرکزی بانک دغه چارواکی زیاتوي چې له یو بل فرانسوي شرکت سره هم د 390 میلیارد بانک نوټونو د چاپ تړون لاسلیک شوی، خو افغانستان ته د انتقال وخت لا نه دی معلوم. د پولنډ د پیسو د چاپ امنیتي شرکت له لوري چاپ شوي بانک نوټونه به تر یوې میاشتې او یا له هغې مخکې افغانستان ته ورسیږي، او د فرانسوي کمپنۍ له لوري چاپ شویو بانک نوټونو د انتقال نیټه به وروسته معلومه شي. په بازار کې د دغو بانک نوټونو له خورېدو سره به د پیسو د جامد کېدو مخه ونیول شي او پیسې به بازار کې په حرکت راشي. افغانستان ته د دغو بانک نوټونو د انتقال اجازه تېره اونۍ ورکړل شوه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان په یوه خبري ناسته کې وایي چې که څه هم دوی افغانستان ته د دغو پیسو د انتقال په برخه کې مرسته کوي، خو دا د کابل او واشنګټن په اړیکو کومه اغیزه نه لري. دا کار یوازې د افغانانو د هوساینې لپاره کیږي. هغوی له زړو افغانیو رنځیږي. د دوی اقتصادي معاملې د کارلویدلو افغانیو له امله ډېرې اغیزمنې شوي. د اقتصادي چارو کارپوهان افغانستان ته د تازه چاپ شویو بانک نوټونو انتقال یوه مهمه اړتیا بولي. پول فرسوده شده، تعاملات بې رونق شده، اقتصاد آسیب پذیر شده. از لحاظ سلسله تحریم ها، انزوا و مقاطعه جهانی، از هر میتودی که کار گرفته شوه باید به این نقطه پایان گذاشته شوه. د اسلامی امارت تر بیا واکمنی دوروسته دا لومړی ځل دی چې د افغانیو نوي بانک نوټونه چاپ او افغانستان ته د انتقال اجازه پیدا کوي.